زما کم بخت زلگیا زرا زرا شوی کنا زما کم بخت زلگیا زرا زرا شوی کنا پچا باور وکړم چاته دې وس پړم اے پچا باور وکړم چاته دې وس پړم پما بس څوک خپشي څوک به میزان ته جوخ کړي پما بس څوک خپشي څوک به میزان ته جوخ کړي پما یو ته پوهیږي مینه بس کړه پما یو ته پوهیږي اے مینه بس کړه کنه دومره سزا پوره وو اوس خو راغاړی وزه اوس خو راغاړی وزه د ژوند ستړی یم او یا بېتانو مړی یم په خوله مې چم چم وینه راغله ستا بې روخي راته د زړه شلوي رګونه.